بهر شور دی په خپل زړه کې غلی ناست یم لکه زوړ سړی کاله کې غلی ناست یم د ویللې مینې یاد مې زړه ته راغی د ملګري په واده کې غلی ناست یم. السلامونه خوږو، څنګه چې دغه شعرونه ما مخکې ویلي وو د ډاکټر حنیف خیران صاحب، نو بیا مې غوښتل چې ډاکټر صاحب سره به چېرته زموږ ملاقات کېږي، چېرته به لیدل کتل سره کېږي. ډېر خوشحاله شو، لوی کور افغانستان ته راغلی بیا په کابل کې د هغې سره ناستی را جوړ شو، ناول ورته خرکلی وایو بیا چې ستاسو لپاره څه شعرونه اورو. بسم الله الرحمن الرحیم. ابونری صاحب محترم، تاسو ته د تاسو لیدونکو اوریدونکو مینوالو ټولو ته ما مینه احترام د دې لوی کور په اصطلاح هغه د ټول لوی کور په نمایندګي درته اورورنۍ او ډېره زیاته مینه سلام وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب، الله مو قدر وکړه، خوشحاله راته اوسئ. دغه مینوالو دپاره به راته څه شعرونه ووایو؟ ولې نه، ډېر شعرونه به ووایو. مینوال په موږ حق لري چې موږ د ناچیزه شعرونو ته په اصطلاح دوی خوشحالیږي، باید ډېر زیات شعرونه ورته ووایو. دا یې په موږ باندې حق ته د دوی د مینې. بعضې وخت سړی د خپلو مینوالو ته نه رسیږي او ښه وجه یې دغه وي چې د تاسو غوندې د ملګرو په وسیله باندې هغوی ته ورسیږي. زه به یو غزل ووایم چې هوا د زلفو کې ساره څه کړي، هوا د زلفو کې ساره څه کړي، دا لیونۍ په دغه لاره څه کړي، هوا د زلفو کې ساره څه کړي، دا لیونۍ په دغه لاره څه کړي. زه له کافر سره ایمان نیموم، زه له کافر سره نیموم، ووایه شیخ د خدای لپاره څه کړي. زه له کافر سره ایمان نیموم، ووایه شیخ د خدای لپاره څه کړي. ازغو مې هم څرې ګریوان خوشی کړ، ازغو مې هم څرې ګریوان خوشی کړ، ستنې لږ وپوښته له تاره څه کړي. ازغو مې هم څرې ګریوان خوشی کړ، ستنې لږ وپوښته له تاره څه کړي. بې کلمې مې له دنیا تیر نه کړي، بې کلمې مې له دنیا تیر نه کړي، ستا په تندي کلمه داره څه کړي. او چې خپل غزل لولي نو ژاړي ورته، چې خپل غزل لولي نو ژاړي ورته، په حیران څه شوي دي یاره څه کړي. د تاسو مینه ده، تاسو مخکې زمزمه کړی مو، ما ته یاد دي چې بهر شور دی په خپل زړه کې غلی ناست یم، بهر شور دی په خپل زړه کې غلی ناست یم، لکه زوړ سړی کاله کې غلی ناست یم. او په زنځیر مې د پېزوان مینه ماتیږي، په زنځیر مې د پېزوان مینه ماتیږي، نیمه شپه یې د کور ورکې غلی ناست یم. او د بایللې مینې یاد مې زړه ته راغی، د بایللې مینې یاد مې زړه ته راغی، د ملګري په واده کې غلی ناست یم. او لکه سیند په خاموشۍ کړم غورځنګونه، سیند په خاموشۍ کړم غورځنګونه، لکه غر په بد او ښه کې غلی ناست یم. او د رڼا ناوې د شپې له دیوه ژغورم، د رڼا ناوې د شپې له دیوه ژغورم، حیران ځکه په تیاره کې غلی ناست یم. وایي چې ستا د اوربل په سر هواوې کوي، ستا د اوربل په سر هواوې کوي، پام چې هواوې نارواوې کوي. ستا د اوربل په سر هواوې کوي، پام چې هواوې نارواوې کوي. او دا وکړه ټوله شاعري په واه واه، دا وکړه ټوله شاعري په واه واه، له خپل هنر سره جفاوې کوي. دا وکړه ټوله شاعري په واه واه، له خپل هنر سره جفاوې کوي. څوک چې راتلو هغه خو لاړو پسې، څوک چې راتلو هغه خو لاړو پسې، زړګی مې اوس چاته درزاوې کوي. او راشي بیا لاړ شي له حالاتو سره، راشي بیا لاړ شي له حالاتو سره، روح به مې نورې څومره ساوې کوي. او د شوخ شمال له شوره زیږي نغمې، د شوخ شمال له شوره زیږي نغمې، زلفې مخ باندې نڅاوې کوي. او باید عیبونو ته یې کبر جوړ کړي، باید عیبونو ته یې کبر جوړ کړي، حیرانه څوک چې ملګرتیاوې کوي. مننه مننه بنرۍ صاحب محترم، خوشحاله.